شعرونه دي زاړه شعرونه ما لکه نوې شاعري نشته که نه. جی ارشاد. هغه وایي چې تا راته جانانه په نازونو وخندل. او چې تا راته جانانه په نازونو وخندل. چې تا راته جانانه په نازونو وخندل، په زړه کې خو مې ځکه پرهرونه وخندل. واه واه رضا صاحب. چې تا راته جانانه په نازونو وخندل، په زړه کې خو مې ځکه پرهرونه وخندل. او چې تا راته ویل مونږ څوک نشي بېلولی. چې تا راته ویل چې مونږ څوک چې تا راته ویل مونږ څوک نشي بېلولی، نادانه در وختونو وخندل. دا رضا صاحب بیا ووایه. چې تا راته ویل مونږ څوک نشي بېلولی، او نادانه درته هلته کې وختونو وخندل. واه واه. او اشنا پرون دې مړ کړم د اغیارو په محفل کې. اشنا پرون دې مړ کړم د اغیارو په محفل کې. اشنا پرون دې مړ کړم د اغیارو په محفل کې، چې تا ونه خندل نو پیغورونه وخندل. واه. اشنا پرون دې مړ کړم د اغیارو په محفل کې، چې تا ونه خندل نو پیغورونه وخندل. پیغورونه وخندل. او تا پام نه و جانانه چې رخصت دې رانه غوښتو. تا پام نه و جانانه چې رخصت دې رانه غوښتو. تا پام نه و جانانه چې رخصت دې رانه غوښتو، پټ پټ راته د هجر سرو ورونه وخندل. واه. تا پام نه و جانانه چې رخصت دې رانه غوښتو، پټ راته د هجر سرو ورونه وخندل. او زه بیا هم پرې غلط شم، او اعتبار ور باندې وکړم. زه بیا هم پرې غلط شم، او اعتبار ور باندې وکړم. اثر دې که په ما پورې لفظونه وخندل. واه. زه بیا هم پرې غلط شم، اعتبار ور باندې وکړم. اثر دې که په ما پورې لفظونه وخندل. او یو خلکو د خندا نشم زه ستا انتظار کې. او یو خلکو د خندا نشم زه ستا انتظار کې، په حال باندې مې ډېرو ماښامونه وخندل. واه. او صحیح شعر دی وایي رضا چې تا له یار سره خندل په مینه مینه. رضا چې تا له یار سره خندل په مینه مینه. رضا چې تا له یار سره خندل په مینه مینه، له ورایه درته تورو تهمتونه وخندل. ډېر ښه رضا صاحب. یو څو شعره به خیر ته زه ته ووایم. موږ لکه په دغه فیلډ شو خو یو که نه داسې خو نه ده. خو په لنډ بیر چې دا یو غزل وایي چې ذکر د سبحان وکړه، فکر حق جهان وکړه، تکه توره شپه به وي غم د ګبرستان وکړه، مه غواړه دولت بنده سوال د ایمان وکړه، زه لکه دلل وګل ما باندې باران وکړه. ډېر ښه وایي. دې چې یو شعر ورځه صاحب رنه لاړی چې نه به شي دا شپه سبا بلاله تا ځان وکړه، زه لکه دلل وګل ما باندې باران وکړه. شعر د خالد خان واروه سوچ په داستان وکړه. ډېر زبردست لنډ بار خو ډېر مشکل غوندي. وایي چې ملا پوهېږي د قرآن په ټکو، زه هم پوهېږم د جانان په ټکو. ډېر ښه. لکه چمن پکې ځلیږي ستوري، رب ښایسته کړی د اسمان په ټکو. ډېر ښه. ای د مومن بچیه علم زده که، عمل چې ونه کړې شیطان په ټکو. ډېر ښه. هغه بلال چې رضا کړو که نه، شپه یې سبا کړه د اذان په ټکو. ډېر ښه. په یار کې څوک عجیبه اثر و، داسې یې زه کړم مسلمان په ټکو. ما د جانان مینه ساتله پټه، ظاهره خولې نه شوه زبان په ټکو. راګ د پښتو هر چاته خوند ورکوي، خالد ووایه داستان په ټکو. ډېر ښه.